د آریانا تازه خبرونه نن شپه د نسرین شیرزاد بشیر سره. که کلوی لخوا ده اداری فساد پر وړاندې د مبارزې د مخنیوي له امله ده اداري فساد پر وړاندې د مبارزې د تګلارې د تدبیر د څارنې د ادارې اندېښنه په بغلان کې له یو ترهګریز برید څخه د افغانستان د لوړو زده کړو وزیر روغ وتل او د پاکستان په کویټه ښار کې د کار بندیز په مهال د لسو تنو ټپي کېدل. بسم الله الرحمن الرحیم. د آریانا تلویزیون قدر منه لیدونکو سلام. نن یکشنبه د رمضان مریض کال د چنګاښ 15مه چې د 2012 کال د جولای له 15مې نېټې سره برابر ده. ستاسو د روغتیا او سلامتیا په هیله پام کړئ. د دې مهال خبرونه ته د اداري فساد پر وړاندې د مبارزې د تګلارې د تطبیق د څارنې اداره په حکومت کې دننه د ځینو کړیو په موجودیت اندېښنه ښیي او وایي چې دغه کړۍ د فساد پر وړاندې د مبارزې مخه نیسي. د دغې ادارې رئیس وایي په تېر یو نیم کال کې په دې اداره کې فساد 199 دوسیې جوړې شوې دي چې یو شمېر وزیران، والیان او ولسوالان پکې په میلیونونو ډالرو اختلاس تورن دي. د هغه پیمانه د هېواد عدلي او قضایي ارګانونو مسؤلینو ژمنه کړې چې دا دوسیې به څېړي. اداري فساد له تېرو لسو کلونو را په دې خوا په افغانستان کې یوه ملي او نړیواله ستونزه ده. د اداري فساد پر وړاندې د مبارزې د تګلارې د تطبیق د څارنې ادارې په کابل کې له یو شمېر نظر خاوندانو سره په یوه ناسته کې د تېر یو کال او شپږ میاشتو مودې کارونو په اړه معلومات ورکړل. د دغه ادارې رئیس وایي په دې اداره کې د اداري فساد 199 دوسیې ترتیب شوي چې په هغه کې یو شمېر وزیران، والیان او ولسوالان په اداري فساد تورن دي. به روزای آخری که ما با حضور رئیس با امرای لویسان بالسف صحبت کردم، موضوع ای بود که اونا هدایت دادن به لویسان بال که دیگه قضایای فساد اداری نباید دفتر بمانه، باید زود زیر اجرا گرفته شده. در این قضایا که شما مطالعه کنین مبالغی هست حتی تا 50-60-70 میلیون دلار. د اداري فساد پر وړاندې د مبارزې د تګلارې د تطبیق د څارنې ادارې رئیس د دغې ادارې د درېو کارمندانو په خوشي کېدو اندېښنه ښودلې چې د دغې ادارې لخوا تورن پېژندل شوي وو. سه چهار روز پیشم دو نفر سالنوال بالفعل گرفته شده در ولایت کابل که اینا بالفعل رشوت میگرفتن عکس از ایناره، ولی متاسفانه امروز میشنیدم که دو نفر تحت ضمانت خلاص شده. ښاغلی لودین وایي د فساد د له منځه وړلو لپاره باید سیاسي عزم موجود وي چې دا مبارزه په جدي او اغېزناکه توګه دوام ومومي. امروز درد مردم ما از عدم تطبیق قانون است. امیال ما اگر به دفتر ما هر وقت تشریف بیارین به شما صدها قضیه را نشان میدم. د افغانستان دولت تر سخت نړیوال فشار لاندې دی چې په دولتي ادارو کې د فساد پر ضد مبارزه وکړي. ملګرو ملتونو امریکایي چارواکو او ځینو اروپایي رهبرانو چې له افغانستان سره عمده مرستندویان دي له دغه هیواد سره د مرستو د دوام شرط د اداري فساد له منځه وړل ښودلي. هغه شرط چې ولسمشر حامد کرزي هم منلی دی. د لوړو زده کړو وزیر عبیدالله عبید، د بغلان ولی منشي عبدالمجید او د ولسي جرګې یو شمېر غړي نن په بغلان کې له یو ترهګریز برید څخه ژوندي ووتل. د دغو چارواکو د موټرو کاروان هغه وخت د چاودنې او وسلوال برید ښکار شو کله چې د کندز په لور روان و. په دغه برید کې درې امنیتي سرتیري ټپیان شوي دي. د بغلان والی منشي عبدالمجید وایي د لوړو زده کړو وزیر د بغلان د پوهنتون د بنسټ د ډبرې له ایښېدو وروسته په پام کې درلود چې د لوړو زده کړو د مسؤو د څېړنې په موخه کندوز ته ولاړ شي، خو د بغلان کندوز په لاره د جنګل باغ په سیمه کې پر موټر چاودنه او وسلوال برید وشو. نوموړي وایي په دغه پیښه کې د بغلان د امنیت عامر درې ساتونکي ټپیان شوي او خپله وزیر ته کوم زیان نه دی اوښتی. والي د پیښې پټه پر وسلوالو طالبانو وراچوي. په دغه سفر کې د بغلان د ولایتي شورا رئیس محمد رسول محسنی، د بغلان ولی منشي عبدالمجید، د ولسي جرګې غړي شکري ساحل او عبیدالله رامین د لوړو زده کړو د وزیر ملتیا کوله، خو په دې پیښه کې دوی ته کوم زیان نه دی اوښتی. د دغه برید مسؤلیت وسلوالو طالبانو پر غاړه اخیستی دی.
بل خود کورنۍ چارو وزیر بسم الله محمدی وای د سمنګان په پرونی ځانمرګ بریت کې بهرنی کړی لاس لري هغه د سرګندونه نن د سمنګان په مرکز ایبر ښار کې د لویدیز حوزې د شپږ سوه شپږم انصاری زون د پولیسو د قماندان سید احمد سامی د جنازې په مراسمو کې وکړې خو نوموړي په دې اړه ډېر جزئیات ورنه کړل د کورنۍ چارو وزیر وویل چې د افغانستان دښمنان د داسې شخصیتونو په وژلو سره افغان دولت ته ماتې نشي ورکولی او د تېرې ورځې د برید عاملین به په ګوته او له قانون سره به سم چلند ورسره وشي د سمنګانو په مرکز ایبک کې په پرونی ځانمرګ برید کې چې د ولسي جرګې د غړي احمد خان سمنګانی د لور د واده په مراسمو کې وشو نږدې شل تنه وژل شول او دوه پنځوس نور ټپیان شول د دغه برید مسؤلیت تر اوسه چا پر غاړه نه دی اخیستی د هلمند امنیتي مسؤلین په دې ولایت کې بهرنیو وګړو ته د تذکرې ویشل په کلکه ردوي دوی هغه ادعاوې نه مني چې په دې وروستیو کې د دې ولایت د اصلاحي شورا غړو ځینو رسنیو ته ویلي دي چې په هلمند کې د ګاونډیو هیوادونو ایراني او پاکستاني وګړو ته د هویت تذکرې ورکول کېږي امنیتي مسؤلین دا یوازې ادعاوې بولي او په دې برخه کې د اصلاحي شورا له غړو څخه د کره سندونو غوښتنه کوي نعمت الله ظهیر په دې اړه رپورټ لري د هلمند امنیه کمانډان سمنوال او د نبی الهام وای چې په مرکز او لسوالوي کې له څېړنو او پلاټونو سره سره داسې څه نه دي موندلي چې ګواکې په دې ولایت کې د ځینو بهرنیو هیوادونو اتباعو ته د هویت تذکرې ورکړل شوي دي نوموړی وایي که اصلاحي شورا په دې برخه کې کره اسناد او شواهد ولري له دوی سره یې دې شریک کړي تر څو دوی عاملین ونیسي او د قانون منګولو ته یې وسپاري اول ځل دی چې زه اورم داسې او دابا غټ کومه کې څه مرسته څوک کوي او دا سند مشته وړاندې کې وایي چې باندې خارجي ته ستاسو شوبه تر تذکره وکړي د دپوینا چې په هلمند کې پاکستانی وګړي شته چې په ساختماني چارو بوخت چې د قانوني پاسپورت او ویزې له لارې افغانستان ته راغلي او د کار کولو اجازه یې ترلاسه کړې ده ښاغلی الهام وایي چې په دې ولایت کې هغه کسان ته تذکرې ورکول کېږي چې د دې ولایت اوسېدونکي دي او یا هم د همدې ولایت اوسېدونکي چې له ګاونډیو هیوادونو څخه کډوال راغلي دي له بشپړ هویت ثابتولو وروسته تذکرې ورکول کېږي دا په داسې حال کې ده چې د هلمند ځینې اوسېدونکي وایي چې په دولتي ادارو کې بډې اخیستنې او ادارې پاسات د دې لامل کېدای شي چې بهرنیو وګړو ته د تذکرې ترلاسه کولو لاره هواره کړي د خبرونو دوام په تهران کې د افغانستان سفارت وایي په ایران کې څه باندې یو میلیون افغان کډوالو ته په ایران کې د اوسېدو پاسپورټونه ویشل شوي دي د بهرنیو چارو وزارت ویان وایي کوم افغان کډوال چې د اوسېدو پاسپورټونه پرې ویشل شوي له دې وروسته کولی شي په ایران کې له خپلو ټولو قانوني حقونو برخمن شي په ایران کې د څه باندې یو میلیون افغان کډوالو شتون تل افغان دولت ته یوه ستونزمنده مسله ده ویل کېږي د ایران دولت پر افغان کډوالو باندې د فشار راوړلو لپاره غواړي خپلو سیاسي موخو ته ورسیږي ښاغلی موسازی ټینګار کوي چې ایراني دولت هغو افغان کډوالو ته چې د اوسېدو پاسپورټونه ورکړل شوي یو کلنه ویزه ورکوي د زیاته کړه په هغه هیواد کې پنځه دېرش زرو کورنیو ته د پاسپورټونو د ویشلو لړۍ دوام لري په تعداد مجموعي بیشتر از یک سد پنجاه هزار خانواده افغان که تعداد مجموعی افرادشان به بیشتر از یک میلیون میرسه پاسپورت های افغانی صادر گردیده است د بهرنیو چارو وزارت بیاند همزاره زیاتوي چې د پاسپورټونو د لړۍ د ویش له پای ته رسېدو وروسته به د ایران دولت له هغو افغان کډوالو سره جدي چلند وکړي چې د استوګنې قانوني اسناد نه لري تکمیل پروسې تثبیت هویت ثبت نام متوجه پاسپورت های افغانی به مهاجرین افغان که ما امیدوار هستیم پس از ختم ماه رمضان تکمیل شوه در مدت کم به مهاجرین افغان در ایران این فرصت خواهد داد تا از حقوق و امتیازاتی که تا به امروز به دلایل گوناگون و یا نداشتن اسناد لازم اقامت در ایران محروم بودند مستفید شوند د بهرنیو چارو د وزارت چارواکو د سرګندونې په داسې حال کې بیانیږي چې له دې وړاندې د ایران د کورنیو چارو د وزیر مرستیال ویلي وو چې ایراني پولیس به له هغو افغان کډوالو سره د مجرم په ډول چلند کوي چې په ایران کې د اوسېدو لپاره قانوني اسناد نه لري او وروستی کورنۍ خبر ده چې په ولسي جرګه کې د زابل د خلکو استازي په دغه ولایت کې یو شمېر ملکي ادارې په فساد کې ښکېلې وبللې په ولسي جرګه کې د زابل د خلکو استازي عبدالقادر قلاتوال وایي په کلات ښاروالۍ کې په پراخه کچه اداري فساد موجود دی او په غیر قانوني توګه دولتي ځمکې خلکو ته ورکوي نوموړی وایي چې دی د اصلاح غوښتنه کوي خو د ښاروال لخوا په مرګ ګواښل کېږي بله خوا د زابل ښاروال د ولسي جرګې د استازي خبرې ردوي او وایي د هغه سره یې په ځینو مسایلو لفظي شخړه کړې ده
بشیر احمد فیضان پدی اړه ریپورت لري. په ولسی جرګه کې د زابل د خلکو استازی عبدالقادر کلاتوال په زابل کې یوې غونډې ته وویل چې وایي په دې ولایت کې په اکثرو دولتي ادارو کې په پراخه کچه اداري فساد روان دی او دولت تر اوسه پرې چوپه خوله پاته دی. نوموړی وایي زورواکو په خپل سر ځمکې غصب کړي او ښاروالۍ یې د راګرځولو توان نه لري. کلاتوال له دولته وغوښتل چې زابل له دې ستونزې وژغوري. هغه د جمعې په ورځ له دې عمله له یو شمېر محلي چارواکو سره شخړه هم وکړه او تور یې ولګوئ چې د ده د مرګ پلان یې جوړ کړی و چې یوازې او یوازې فقط او فقط ما د زابل د خلکو د عزت او د دوی د عقل او حقوق د اخیستلو دپاره د ژوند تر اخره سره د پورې مبارزه کړو. خو بلخوا د زابل شاروال سید احمد ساپی د شاغلی کلاتوال تورونه ردوي او وایي د هیڅ کله هم په غیر قانوني توګه ځمکې چاته نه دي ورکړي. خو دا چې کلاتوال صاحب زموږ ورور دی زموږ مشر دی د ولس استازی دی موږ ورته خاص احترام لرو نو هغه یو لفظي شخړه راغله او تېره شوله. زه فکر کوم داسې کومه غټه مسله نه وه چې دومره میډیا ته ووځي او دومره بحثونه پرې وشي. په ولسي جرګه کې د زابل د خلکو استازی وایي په دې ولایت کې به د اداري فساد په اړه مرکزي حکومت سره هم خپلې ستونزې شریکې کړي او هیڅکله به هم اداري فساد او چاته د ځمکو د غصب اجازه ور نه کړي. او دا هم اقتصادي خبرونه. د کار او ټولنیزو چارو وزارت چارواکي ویي له 2006 زیږدیز کال څخه وروسته چې د ماشومانو د ملاتړ تګلاره جوړه او عملي شوې، 3 میلیونه ماشومان چې له راس راس خطرونو سره مخ وه د دوی له ملاتړه برخمن شوي دي. خو د چارواکو په وینا لا هم ډېر افغان ماشومان د خطرونو له 3 ډولونو سره مخامخ دي. د کار او ټولنیزو چارو وزارت چارواکي ویي د دغې ستونزې د له منځه وړلو لپاره دوی علمي او تخصصي کارکوونکو ته اړتیا لري. دوی پر نړیوالې ټولنې غږ وکړ چې په دې برخې کې ورسره لازمه همکاري وکړي. عبدالعزیز کرمي له نورو جزئیاتو سره. د کار او ټولنیزو چارو وزارت چارواکي وایي دوی خپلو هغو کارکوونکو ته چې په ټولنیزو چارو بوخت دي زده کړې ورکړي. خو دا اقدام د ماشومانو پر وړاندې د خطرونو په کمولو کې ډېر اغېز نه لري. د چارواکو په وینا لا هم افغان ماشومان د خطرونو له 3 بېلابېلو ډولونو سره مخامخ دی او د دې ستونزې د له منځه وړلو لپاره دوی مسلکي او تخصصي کارکوونکو ته اړتیا لري. کارمندي اجتماعي معالم نیز بر قوانین نافذه کشور آګاهي نمی داشته باشه یا کنونسیونی حقوق طفل را سرش آگاهی نمی داشته باشه، بنان اون نمی تانه قضایه اطفال را حل کنه. بنان ما ضرورت احساس کردیم که باید ما کارمندان اجتماعی مسلکی تربیه کنیم. ښاغلی محمد زیاته کړه چې د ملګرو ملتونو د ماشومانو د ملاتړ د ادارې او د دوو امریکایي پوهنتونونو بوستون او هند تر په همکاري سره یې د یو تړون له مخې د ټولنیزو کارکوونکو لپاره یو ښوونیز نصاب بشپړ کړی څو د لوړو زده کړو وزارت لخوا په کابل پوهنتون کې په درسي نصاب کې شامل شي. دوی پر نړیوالې ټولنې غږ وکړ چې د ستونزو د حل لپاره ورسره همکاري وکړي. د لوړو زده کړو وزارت تدریسي مرستیال عثمان بابري ژمنه وکړه چې دوی به په دې برخه کې مرسته او همکاري وکړي. د نوموړي په وینا په سله کې 8 ځوانان د ټولنیزو ستونزو له امله په رواني ناروغۍ اخته دي. د خبرداری ورکړ چې که د ټولنیزو ستونزو د حل لپاره پاملرنه ونه شي نو په راتلونکي کې به هم دغه کړکېچ روان وي. په ننګرهار کې لسګونو تنو سوداګرو د وزیرانو شورا د هغې پرېکړې پر ضد یو ځل بیا د نه خوړلو اعتصاب کړی چې له مخې یې باید د دې ولایت په ګمرک کې ولاړې 3,500 موټره د پرزې په ډول وپلورل شي. سوداګروایي پر دغو موټرو یې تر 3.5 میلیونو ډالرو ډېرې پیسې بندې دي. دوی وایي که د پرزې په ډول دا موټر محصول شي نو لکونه ډالره زیان ورته اوړي. رحمت الله زیارمل په دې اړه ریپورټ لري. د ننګرهار شاوخوا 13 هغه سوداګرو چې له بهر څخه هیواد ته واړه موټر را لېږدولې د جلال آباد ښار په پښتونستان څلور لارې کې سره یو ځل بیا راټول شوي او د وزیرانو د شورا د هغې پرېکړې په غبرګون کې یو ځل بیا د نه خوړلو اعتصاب کړی چې له امله یې په ګمرکونو کې ولاړ له 2000 کال څخه ټیټ ماډل موټر د پرزې په ډول محصول کیږي. دوی وایي د وزیرانو شورا یوه میاشت وړاندې پرېکړه کړې چې د هیواد د ځینو نورو سیمو تر څنګ د ننګرهار په ګمرک او بارګینونو کې د قانوني اسنادو په تمه ولاړ 3,500 ارادي موټر د پرزې په ډول وپلورل شي. دوی وایي دا ځل به د دې پرېکړې په غبرګون کې تر هغې د نه خوړلو اعتصاب ته دوام ورکړي تر څو چې شورا خپله پرېکړه بیرته نه وي اخیستې او که غوښتنه یې ونه منل شي نو خپلو ځانونو او موټرونو ته به اور ورته کړي.
کومه فیصله کړې دا د بیرته وکړې او مونږ ته په ثابت موټر محصول کې مونږ دغه ته تیار یو خپل مالونه ته کچیر ته ونه شو نو مونږ په ګمرکونو کې خپل موټر ته او خپل ځانونو ته ور اچو تنه نوی منل شوی تر هغه پورې بخپل احتساب ته ادامه ورکو ولو کدا زمنګ د سر په قیمت هم تمام شي د ننګرهار د والی وایند احمد زی عبد الزی وای چې د احتساب کوونکو د ستونزې حل د دوی له واسي وتل او د وزیرانو شورا کار دی نو وړي وای ولایتي ادارې د دې سوداګرو د ستونزې مخکې هم له مرکزی چارواکو سره شریکی کړي او وز به بیا هم شریکی کړي موټور را وردونکو ته اندخنی پیدا کړی دی دغه اندخنی په ننګرهار کې څه موده وړاندې ولی صاحب سره هم د ننګرهار کې د موټور را وردونکو شریکی کړی ولی صاحب د دوی غوښتنې واورېدلې او مرکز سره په رسمي شکل تحریر شکل دا موضوعات شریک کړل حتی وړاندیزونه مرکز ته وشول هڅه مو وکړه چې په دې اړه د سوداګرۍ او مالیې وزارتونو نظر واخلو خو د بار بار اړیکې نیولو سره سره د هغوی له ویاندویانو سره پر خبرو کولو ونه توانېدو د یادونې وړ ده چې تر دې یوه میاشت وړاندې هم همدغو سوداګرو د یادې مسلې په اړه ورته یو ورځنی احتساب کړی و ډېر قدرمنو لیدونکو سپورتي خبرونه به زما همکار زمري علی عباسین چې په همدې همدا شېبه په ستودیو کې دی تاسو ته وړاندې کړي نسرین جان تاسو درنو لیدونکو ته سلامونه او نیکې هیلې وړاندې کوم په سپورتي خبرونو کې د سپورت لړګر څخه نن د کابل په نړیوال لوبغالي کې د زونونو ترمنځ د سیالیو دوهمه نیمه پیلوبه ترسره شوه دغه راز په خوست کې د والیبال سیالۍ ترسره شوې او همداراز یوه هم د بهرني کرکټ په اړه یو خبر لرو چې تاسو درنو لیدونکو ته به وړاندې کړو خانو درنو لیدونکو په انتظار کې مو پرېږده مهرباني وکړه نن د کابل د کرکټ په نړیوال لوبغالي کې د زونونو په کچه د سیالیو د بوست او سپین غر ترمنځ دوهمه نیمه پیلوبه ترسره شوه چې په پیله کې د بوست لوبډله وتوانېده دغه سیالي د ځان په ګټه پای ته ورسوي لومړی اننګز د سپین غر لوبډلې پیل کړ او بوست ته یې د 204 منډو هدف وټاکه خو د بوست لوبډلې په څلوېښت اوورونو کې د 50 وکټو په درلودو سره ټاکلی هدف پوره کړ د زونونو ترمنځ د دغو 500 وریزو یا یو ورځنیو سیالیو پیلوبه به د بوست او بند امیر ترمنځ ترسره کیږي په خوست ولایت کې د والیبال هغه پیل شوې سیالۍ پای ته ورسېدې چې د کوزې پښتونخوا لوبډلې په ګډون 16 لوبډلو پکې برخه اخیستې وه د دې سیالیو پیلوبه د خوست د نور احمد او د کوزې پښتونخوا د بنو لوبډلو ترمنځ وشوه چې د خوست په ګټه پای ته ورسېده د والیبال دا سیالۍ 15 ورځې وړاندې د خوست د والی په کور کې پیل شوې وې او پکې د خوست له مرکز او 12 ولسوالیو څخه پر 15 لوبډلو سربیره د کوزې پښتونخوا د بنو د والیبال لوبډلې هم ګډون کړی وو د خوست د المپیک امریت د والیبال فدراسیون مشر مرای سیلانی وای چې د دې سیالیو له جوړېدو یې اصلي موخه والیبال ته د ځوانانو هڅول او د هغوی ترمنځ د دوستۍ پیدا کول وو تر دې مهاله سپورتي خبرونه مو هم دومره او د هوا حالات عادل شیرزوی در وړاندې کوي کو سلامونه تاسو ته د خپل ټول همکاران نه مننه کوم چې د دې مهال خبرونه یې تاسو ته وړاندې کړل د خبرو په پای کې پام وکړئ د هوا د حالاتو وړاندوینې ته په کابل کې به سبا آسمان شین وي د تودوخې لوړه درجه 36 ټیټه شل هرات کې هم آسمان شین ده د تودوخې لوړه درجه 39 ټیټه 22 مزار شریف هم آسمان شین ده د تودوخې لوړه درجه 24 ټیټه 28 درجه جلال آباد هم آسمان شین ده د تودوخې لوړه درجه 24 ټیټه 29 درجه او په پای کې کندهار هم آسمان شین ده د تودوخې لوړه درجه 23 ټیټه 28 درجه د سانتیګریډ په کچه اټکل شوې ده لمالتي هم مننه شپه مو نیک مرغه ډېر قدر مونږ لیدم کو تر دې د مونږ لمرکز څخه مننه دا مهاله نه خبرې سړي چې پام ځای پای ته رسېږي تر بیا مو په پاک الله سپارم خوشاله اخبار ساعت 6